انتهائي محترم ومسلمانانو. الله رب العالمین چې د انسان په دنیا کې پیدا کړی دی او دا دومره اوچته مرتبه ول ور کړی دا د خلیفہ لقب ول ور کړی دی او د اشرف المخلوقات لقب ول ور کړی دی نو دا اعلی چې کله د الله رب العالمین د حکمونو او داغه د پیغمبر د طریقو مطابق خپل ژوند او خپل ژوندۍ تیري او کله چې دا انسان د الله تعالی د طاعت نه وځي د الله د تابعدارۍ نه وځي او د الله په نافرمانۍ کې خپل ژوند او خپل ژوندۍ تیري نو د شي انسان ته به الله اشرف المخلوقات نه دی ویلې خلیفہ او ته نه دی ویلې الله د شي انسانان وې دسه دې انسانانو مبارک رب العالمین فرمایي چې اولائک کل انعام بل هم اضل. الله دې دغه خلکو مثال د سارو د ډنګرو دی بلکې د سارو ډنګرو نم بدتر دي. او کمثل الکلب ان تحمل علیه یلهث او تترکه یلهث. اغه عالم او اغه انسان چې دل الله علم ورکو پاغه بن عمل نه کی الله مثال دې سپی دی. او کمثل الحمار يحمل اسفارا. مثال دا اغا خر دے چه باغمان کتابون باری یعنی دا انسان چه دا اللہ دا تابدارین ووزین او دا بالکل اسفل السافلین تا ورسی دا اوچت مرتبین اللہ تعالی بالکل خط کی دا انسان الا اشرف المخلوقات دے او الا دا اللہ تعالی خلیفہ دے پدیز مکہ کی چه دے کل دا اللہ تعالی دا حکمون مطابق پل جون تے رئی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق خپل ژوند تیری او په دې معاشره کې د امر بالمعروف او د نهی عن المنکر کار کوي. محمد ابراهیم محمدی.